سلامونه سهار په خیر ملګرو، نن موږ پلان نیولی ده چې ښکلي پغمان ته په چکر ځو. که تاسو هم غواړئ چې زموږ سره پغمان وګورئ نو په دې بلاک نو ډېر په مؤدبانه اندازې د ږیره پرېښولو توصیه راته وکړه. د خوشحالۍ خبره خو دا وه چې هغه زموږ د حاجي صاحب زوړ ملګری وختل، نو یو څه خرچه یې هم راباندې وکړه.